د دور هر تقاضی ته می سر مټټو د دور هر تقاضی ته می سر مټټو دغه بدنام زمانه ته می سر مټټو زما ارمان چپ خلوص نور حس مو آیا زما ارمان چپ خلوص نور حس مو آیا د خپل وجدان دی آینه ته می سر مټټو په انتظار دې د اسمان ستوري زلیږي واړه په انتظار دې د اسمان ستوري زلیږي واړه یاره راځه د وصال شپې ته مې سر مټټوه که زه د بل انسان په حق پایمه لویه ربه بیا په حرم کې خو سجدې ته مې سر مټټوه غربته لاس مې نور وباسه د ګریوانه بس دې غربته لاس مې نور وباسه د ګریوانه بس دې د چا شلیدلې لوپټې ته مې سر مټټوه ته به تر څو دا د قسمت قسمت خبرې کوې ته به تر څو دا د قسمت قسمت خبرې کوې خاطره نور د چا وعدو ته مې سر مټټوه خاطره نور د چا وعدو ته مې سر مټټوه سلامونه ملګرو دغه غزل د اویس خاطر دی زموږ د سرحدي ټي وي ټولو مینهوالو ته دې په پښتنه مینه ډالۍ وي.